که پکارو نو ملا پکار پدارو پر رگ رگ کې د منصور پروردگارو زمانه به پرمختګ ولې کولو چې د یو سړی په بل سړی کې کار نچوړ چې د خدای د نور د ګګ نه انګبین شو نو جوړ د هغه نور نه د عربو ماجبین شو د وخت او د حالاتو په میچنو چې وړه شم د تور نه راته تور جوړ شو د سپین نه راته سپین شو د مرګ نه هغه لاس ته چا ژوندون نه دی لیدلی چې څوک زیر زمین شو بس هغه زیر زمین شو ستا خپو کې چې ځان له هر ګړنګ را غزار کو هغه سړی په ټوله زمانه کې بهترین شو لمانه چې منکر هم هغه په مامین شو دې پاتې دنیا کې لارمانه تاویدم بس لکه مندر کې د بګوانه تاویدم دا نن چې مې ته وینې او پرې کړې وزر پروت یم بوراکو مسه وخت کې له اسمانه تاویدم د خلکو صدقې به تاویدې د چا د سر نه زه جنګ ته صدقه شم د میدانه تاویدم په لاس کې مې ټوټې د سومنات د تکبر وي محمود مه د واړه هندوستانه تاویدم دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاویدم اوس په آخره کې ګناه کبیره کومه جرنیل صاحب تا سره پوټې مناظره کومه د جان امان غواړم یو څو پوښتنې عرض دي زما مهمه نه په جمهوري نظام کې فرض دي زما دا درته څوک وایي حکومت واخله چوکۍ سنبال کا بادر لاړ شه سرحداتو کې څوکۍ سنبال کا په مشرقي کرښه د هند دپاره قهر جوړ شه زړونه مو وګټه د قام دپاره فخر جوړ شه پاکستاني یما شپېلې مې د تندي لرې کا د وطندارو د مرۍ نه تیزندي لرې کا سجادوتي سر په تلي چغه برحق پورته کړه زر بدار کړې د ناره د نلحق پورته ورپسې ګرځم ورته نیسم لمنې راشئ بیا د قامي مفادو جنګ دی بې بلنې راشئ جرګه به جوړه کړو ګواه به د خیبر غرونه وي که څه پوښتنې وي د چا که څه غوښتنې راشئ د امن ناوې به سینګاره په شعور راځي د پښتونخوا په سنګرونو چې منظور راځي حسین خوددار د پلاس به د حق توروي یزید به سر خوري چې په سر کې غرور راځي زما ملال چې زمانه ګیلمنه نشي ځکه زما وجود به ټول په وینو سور راځي منصور پرستو ان الحق ناره په جار پورته کړئ د دار په سر باندې منظور یا منصور راځي کور د هغو روان چې په ژوند قدر نه کوي مرګ نه پس بیا وایي چې د مخ نه رڼا خطا په دې امید یاره چې ته راله په خوب کې راشې په انتظار زاړو وده نه شمه او زه منم ما ښه دله محبتونه کړي ته کناره شوې زه له تا نه کناره نه شومه اوس په خوبونو کې هم را نشي بدنامه بشي اوس په خوبونو کې هم را نشي بدنامه بشي کلی هر چا دی پرېښودلې ما بدنامه سره په دې امید مې د حالاتو جبر یوړو په ځان که ډېر سیوا شي ستا د سترګو نه سیوا به نه وي یزید خبر کړی د ستم ورځې د دومره نه دي دا علاقه خو د حسین د خو پیدا به نه وي د ژوند صحرا ته مې د مینې باډیوه راوړې ما د احساس د ګل په لپه کې لمبه راوړې زه د مین زړه د رضا نه بغیر نه پایما ما کله کله د جانان کلي ته شپه راوړې ته راته ووایه چې څه په کربلا کې وشو ما په ټکر او په بابړه تفسیره راوړې که داسې لږ د مینې رنګ ورکو نو ډېره ښه ده وخته چې تا د نوي ژوند کومه نقشه راوړې زما د غرونو د ښایست له غمه هر سوداګر د کرش مشین او فولادي سپیناره راوړې د لیونتوب د ژوند په زغره کې مې نغښتي ایمان د سهار مونځ ته مې رضان سره نیزه راوړې دغه سړی د محفل رنګ ته ګوري او رویسو هم یې غزل راوړې هم یې قصیده راوړې هم یې غزل راوړې مینه حسن باندې نه ده که بلال پتا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مین شوې دې کې لویه فلسفه ده زما سوال دی مینه څه ده یو وړه شان مجموعه ده زیم فکر دی عنوان دی پکې لویه فلسفه ده یا خو ځان پوهول غواړم یا خو ستا اصلاح کولی ستا د ذهن حاتیله دا ګندره سې شلولی زما سوال دی مینه څه ده
بس جانان دی او ارمان دی که د زلفو لاندې خوب دی د بڼو په تیره سکو ځان له زړونه غوسولی که د سرو شونډو لمبو کې ځان په زوره سوځولی که د سترګو کویکاب کې روکېدلی او که نه د جانان غېږ کې ارمانونه رجېدلي نه جي دا خو مینه نه ده دا خو ژوند سره تړلې څه کیسې دي معاملې دي که منصور مې سر په دار شي زه به بیا هم رښتیا وایم مینه سترګو کې نظر دی مینه ځان لی اوسر دی مینه وګوره یعقوب دی مینه وګوره یوسف دی دلته مینې ته لږ پام کا چې د مینې جدا کیږي د یوې مینې د سترګو بینا سترګې نابینا شي تش د مینې په لباس هم نابینا سترګې بینا شي مینه ژوند مینه مذهب دی مینه عقل نه مکتب دی مینه لویه فلسفه ده دا د زړونو حادثه ده که په دې زه کافر کېږم په خپل کفر به خوشحال یم زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وي نه کعبه نه مدینه ده مینه حسن باندې نه ده که بلال پتا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مین شې دې کې لویه فلسفه ده